زه ستاسو کشر ورور یم شاه ظاهر لږ یو مختصر خبرې کوم زما خبرې د څه په خاطر د تعلیم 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 آیا خبر یاست تعلیم څه ته وایي آیا خبر یاست تعلیم مونږ کوم ځای ته رسولی شي آیا خبر یاست تعلیم د کومو بدبختیو نه خلاصولی شي دلته کې سوال پیدا کېږي زموږ وطن وګوره څه حالت دی پکې خبرې هر ورځ څومره خویندې بې وروره کېږي څومره میندې بې بچو کېږي څومره پیغلې کونډېږي دا ټول د څه وجه ده دا د بې تعلیمۍ وجه ده دا د وحشت وجه ده دغه وحشت به مونږ څنګه ورکوو دغه به زمونږ ځوان نسل ورکوي نه زمونږ مشران هغه به څنګه زمونږ ځوانان زمونږ کشران به سخت کار کوي تعلیم به کوي نه د ټوپک په زور باندې هر څه به کېږي د قلم په زور باندې آیا پوهېږي دا کتاب څه دی دا زما کتاب دی دا کتاب دی چې هره ورځ په کې زه د خپل ژوند کیسه لیکم روزانه چې زما ژوند کیسه تېرېږي هغه زه لیکم که تاسو وغواړئ خپل آینده چینج کړئ خپل آینده بدله کړئ خپل راتلونکي نسل ته یو څه وښایئ تاسو ته نن پکار دی چې در پاڅئ او ژوند ته ژوند ووایئ چې ووایئ چې ژوند ښکلی دی مونږ سخت کار کوو کوشش کوو ځان یو ځای ته رسوو دا نه ده چې مونږ یو څو منفي خبرو ته سوچ وکړو چې احمد تعلیم کړی محمود تعلیم کړی هغه په کور ناستې وظیفې ورته نه پیدا کېږي پیسه هېڅ هم نه ده پیسه نشته سبا نشته تعلیم هغه سرمایه ده که ته دنیا هر ګوټ ته لاړ شې هغه نه تا به څوک اخیستلی شي نه تا په مړ کولی شي سم نه مونږ تاسو ته پکار دی چې څه وکړو پاڅو خپل کشران دې ته وهڅوو چې مخ په تعلیم د هره شپه ګوره څه حالت دی لکه نن سبا زموږ په جوماتو کې خودکشانې کېږي په مدرسو کې کېږي په مکتبونو کې کېږي باید دا دغه سکور دا مونږ ورسته پاتې نه کی مونږ همیشه دا مو په همیشه وي چې مونږ به کوو دې خلاص مونږ به زیات رسېږو نن سبا په خصوصا سوشل میډیا کې فیسبوک کې شته زمونږ ډېر افغانان شته راکم راکم خبرې کوي ایمل په هغه باندې پولیټکس دا څه کوي دغه نیگیټیو مایند والا خلک دي چې هغه په دماغ کې څه نشته کنځل څه کوي کنځل دغسې یو شی دی چې چا ته نشي رسېدی که چا مور ته کنځل وکړي چا خور ته کنځل وکړي څه به وکړي څه به ولکړي خپل ځان به سپک کړي موږ ځوانانو ته پکار ده چې خپله مبارزه وکړو او خپل ژوند ته دوام ورکړو دغسې خلکو خبرې او کوم فسادونه دغه روان دي دغه مونږ باید وروسته پاتې نه کړي او دا باید مونږ ته یو سوال پاتې نه شي چې حالات خراب به دي دا دغسې دي دغسې دی باید مونږ تعلیم ونه کړو مونږ مکتب ته لاړ نه شو مونږ سبق ته لاړ نه شو نه لاړ شه نن وګوره په دنیا کې میلیاردر خلک شته غټ غټ بزنسونه لري چې هغه څه ول په یو غریبو کورنیو کې پیدا شوی و هغه ولې دغه ځایونو ته ورسېدل چې تعلیم یې وکړو سختې ورځې یې په ځان تېرې کړې تکلیفونه یې تېر کړو ځکه نه سبا دغه ځای کې دي او هېڅکله د انسان په ژوند کې ناوخته نه دی چې یو انسان ووایي یا زما عمر زیات دی زه تعلیم نه کوم او بس
نه کور کې کېره نه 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 په ژوند کې هیڅکله ناوخته نه دی. یو مثبت اقدام اخیستل د هر انسان په ژوند کې بدلون راوستلی شي. ایلکې د یو انسان په ژوند کې بدلون نه، ایلکې د معاشرې په یو غټه معاشره کې بدلون راوستلی شي. که مونږ تاسو خپل کشران تعلیم ته وهڅو، زمونږ تاسو هنده بخي، مونږ تاسو په دې بدبختۍ نه خلاص شو، زمونږ میندې به د هر ورځ جړا نه خلاص شي. ته ګوره څه کېږي، هره شپه ځوانان قتلېږي، ښځې قتلېږي، زموږ زنانه بې ستره کېږي. په څه وجه؟ دا ټول د بې تعلیمې وجه. زما ګرانو کشرانو، خدای تعالی دې وکړي چې دغه زما خبرې په تاسو باندې یو ښه اثر وکړي. دغه صرف زما یو پیغام دا دی چې سر د سبا نه کتاب راواخلئ او ژوند ته ژوند ووایئ او خپله خواري شروع کړئ. انشاءالله یو ځای ته به رسېدئ. زه چې نن دلته یم، زه دغسې نه یم پیدا شوی. ستاسو باندې یو کور کې پیدا شوی یم، یو غریبې فیملی نه راغلی یم. زما ژوند کې ډېر تغیرات راغلي، الحمدلله. ژوند مې پېژندلی، ځان مې پېژندلی، مور مې پېژندلی، ورور مې پېژندلی، کلیوال مې پېژندلی، وطندار مې پېژندلی. دا هر څه دي زما په ژوند کې. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.